چې زړه دې نه داري بیا غو ژوند چې وې که درته څوک له مخشې د سپېرې مې سفرتي خبره د کړلې نه دو خو بس نه وداري زړه د ساړي دا داسې وشول چې سپېره سیلې لګېده پوس په دا چک چک غرینه ړنګ و سپین ټکرای د وورې کوړ ته لمنې ته یې رڼې یې ببایېدې په هر ګړنګ شکه رنګ شوي وي لوړ سیاندینه نه د بابوغې کورکورای و نه د زرک کاکاړه په دا تمومه علاقه کښې داسې ټپاڼ یوه تو کسام کړی و داسې و د ویلي وای چې ګڼه په ټول وزیرستان کښې باندې غس نشته ژمی و خړې خړویې وې ونې پخې تیې وې دلګاډ د غوړې مځکې هم خړې خداګې وې خو چیرې د سیونې ځناوارو پکښې څوړ مسپشین هغه و هم نشه لیده خو داسې یونې مور وې چې په بامبر لیامچون پسې لاکې څانډ والا زړه و د تام شلش چې داینې ژوند د سوري خو شته وطن خړولی کو ولرې مې نظیر چار نه کړه خو بس د چا په انتظار و زړه مې نه دارېده خپلې څانګلې و مې کښې شوې په شیرینې ګنډې دواړه لوسینه و مې میټی کړل دربین مې جوړ کو دامره ځیر ځیر مې د وژدې لیارې سارینه کتل چې آخري مې مکمل سترګې ګولینه وکړل د مزدګار سترګې وژدې شغلې کړې وې د سنیبوبر مې پورې وورې په لوانګي زالیار شې په یوه واړي کې سپین کانډي شي سترګې شاخې شولې داس راپېده لکه شل لرې په اسمون شه ستوری بس انتظار مې نورې هم انګولې شاخې کړلې وخت ښه نوزک و مزدګار سترګه ښه ډیبه شوله ستي ړنګولې د لماشوم تورې تیارې لمنې خو بس په دغه میانځ کښې پیرا نیمه ګنټه تېره شوه ورې روتا کی سانګېړه تاروغی په سانګېړه پورته روګوټ شه په یبه روګاټ شه بس موته دمره اندازه ولګېده چې دا خو دای باندې دام خو چې په کیم لوري ونیات کړی وي وخت د ستړي انتظار نه ومې نه غږوې د سترګې خو مې مکملې تکې تورې ویستي نورو د څپې ستړیا وخو لانډه دولې پورې چې د د میژ د کلي خو ته روغی ودرېده مخ یې روچک رو راون شه په ځانګیرو خوته داسې نارې پیشې مې په سیرات تېرېدې د انتظار پوڼې مې ورې په ورې لوېدې زیړېدې چې رونږدې شم ته داره پاته ولګېده چې ادمو ستړی استمان تور غنم رنګ شمنخیل چې په نیمه شپه د کوره مې سفر تللی و په څلور نیم کولن آباد وزیرستان ته روغی لکه یتیم زیره یې وکتل ورمنډه مې کړل پیروبدال مې کړل د ژمي سوړه چوب د لوسینه سار مې وروله ګوشي ولې ته غرې ونیول ګیلې مې پوس په زړه راووښتې وروه مې ژړل سره خیشتم کړل ګریوانینه په تمنې عشقې دا مې د ژوند د خوشحالۍ اولینۍ کیسه وه